امینه والو زبه او زل تاسو ته مخاطب شوم او سلام ویم ټول ته تون کو ریدون کو ته خپل مسافر او ته او ام تاسو د پاره راغلی ما دلته چې کوم دی پهل سپارس منټه ویډیو شو چې غټه شي به کیږي نه خو زه هغه مقام ته رسیدلې ما چې د ساګي لار دا کومه ده دی زیبانی او به دا ګاډي چې کومې نه دا ساګي ته لار تلې ده او هغه مخامخ کنډو د ساګي دی که تاسو ته ښکاري د دغه ساګي او دا علاقه ټوله د ساګي د مخکې مې ویډیو شپاړس منټه وکړله مې کټ کړه دا دویم ګورو دا لاره کې چې دا کوم خلک ولاړ دي دا زموږ مومن قوم دی او اخوا د بجوړي دغه ده او دې غاړه چې کوم دی نو دوی ولاړ دي دا هغه مقام دی چې زه راغلی یم خلکو به ویل پلانکي کار کېږي پلانکي تاسو ته زه ټول خلک ګڼوم تاسو ته زه دي دننه چې کوم دی څه وایي دې ته مې یو کلیپ دله کوم مینه والو دا خو د جرګې نه چې زه را ورسېدم دوی خپله خبره وکړه ده راده څه ویلې خبرې دي نه دننه دا چې کوم دی نو یمینې ساجد او ایم پي ای عباس ملک دغه ټول راغلي دي او څه وغیره دا کوم چې سجاد څه څوک افسران راغلي دي تپوس کوه او دغې باندې مون پوه کوم چې څه وشو دا خبره باندې مم په کوم ګورې ځي څه شته مونږ شه مینوالو دی وخت ټول مشران لا کېم ته مینه والو زه خورا لم هغه جرګه مې معمولي دغه تاسو ته وښوده مخکې ټول ایم پي ای مینې وغیره دا ټول روان دي دې وخت کې زه مولانا سمیع الله صاحب سره روان یم په ګاډي کې او د هغه نه تپوس کوم چې څه وشو شته امینوالو دا مولانا سمیع الله صاحب چې کومه مدرسې د غلنۍ نه دیخوا جماعت علما اسلام سینر نائب امیر مولانا سمیع الله صاحب تاسو ته زه اپیل کوم چې دا مسافر را لږ خبر کړه چې دا څه وشو او اوس روان چیرته دی. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د مومندو یو لویه جرګه چې په هغې کې د سیاسي پارټو ټول مشران هغه هم دي او دارنګې پارلیمنټیریان چې کوم دي هغه په کې موجود شي ایمنیګان ایم پیګان زمونږ د مومندو هغه هم موجود وو. د سار نه مونږ په درنا کې شریک وو او په دغه درنا کې زمونږ ټولو دا عزم وو چې انشاءالله دا به زمونږ تر اخیري څو پورې چې زمونږ مطالبه نه وي حل شوي زمونږ د مومندو چې کوم برید دی دا ناوګۍ چې کوم دغه پاټک سره مخکې نه کوم برید وو دغه برید زمونږ به حل شوی نه وي او زمونږ هلته پورسز رسېدلي نه وي تر هغه وخته ورپورې به مونږ نه پاسو. په دې حواله باندې د وزیر اعلی صاحب سره هم زمونږ د ایم این ای رابطه وشوه او دارنګې هغه هم دا دغه راکړه چې انشاءالله دا یقین دهاني چې زه کوشش کوم او بیا په دې حواله باندې د باجوړ
د منګان او پیګان رال او اغي په دې خبره اترو د پاره چیرې په دې باندې ایشو باندې مون خبرې اترې وو په دې سلسله کې موږ خپل انتظامی طرف ته روان یو انتظامی سره چې کوم دې مونږه د خبرو اترو د پاره چې هغه سره مونږه ملاو شو بریګیډیر صاحب سره او دارنګ ډي سي سره او ډي سي او سره مونږه چې په دې حواله باندې خبرې وکړو ان شاء الله اوس دغه خبرو د پاره روان یو د باجوړ امینګان او پیګان هم را سره دي او دارنګ زمونږه د مومندو چې کوم امینې د پیګان دي هغه را سره دي د سیاسي پاټو مشران هم دي نو ان شاء الله توقع لرو چې یو مثبته پیشرفت پکیږي ځکه چې دواړو سایډو نمائندگان او سرکاري افسران چې کوم دغه دلته موجود دي هغې سره به اوس مونږ په دې حواله خبره کوو او دارنګې دا خپله مطالبه او دا خپله خبره ورته مخکې کوو زمونږ یو جایز مطالبه ده چې هغه مخکې کومه نقشه ده زمونږ د مومندو په هماغه نقشه باندې کار وکړی شي ولې څه مجبوري ده چې په هغه نقشه کې بدلون راوستلی شي او دارنګې د مومندو چې کوم اخیري بونډ ده د هغې نه هغه زمونږ پورسز او زمونږ چې کوم لیویز دي هغه پولیس هغه د هغې نه چې کوم دی راشړلی شي د باجوړ انتظامي دا حرکت کړی دی او مونږ وایو دا غیر قانوني حرکت دی دا دستوري حرکت نه دی لهذا زمونږ چې کوم نقشه ده هغه واضحه نقشه ده او په هغې کې زمونږ او د باجوړ بونډري معلومه ده نو زمونږ دا انشاءالله انتظامي نه دا مطالبه وي چې هماغه بونډري باندې یو طرف ته د باجوړ فورسز د باجوړ پولیس او لیویز چې کوم دی تعینات شي او بل طرف ته لکه څنګه چې عام بونډریز وي په عامو بونډریز باندې کوم صورتحال وي هغه دې زمونږ په دې بونډري باندې هم وي او دارنګې د قوم په منځ کې دې نفرت او دارنګې جنګ جګړه نه پیدا کوي او په ډېر ښه طریقې سره یې دا مسله چې کوم دی دا قومي ایشو دا دې حل کړي او انشاءالله توقع ساتو اوس دغه سلسله کې موږ کیمپ ته روان یو او زمونږ چې کوم دی افسران بالا سره په دې حواله باندې خبرې وي او الله نه غواړو چې دا مسله خیر او عافیت سره حل شي او دا د یو دو قومونو په تصادم باندې چې کوم دی هغه تمام نه شي الله نه به خیر غواړو تاسو هم دعاګانې ډېره مننه الله دې وکړي اسلام امیر هم پکې دی مولانا محمد عارف حقانی صاحب هغوی هم دې کې ډېر ښایسته کردار دی ښه کردار دی او نور د سیاسي پارټیانو مشران چې کوم دي هغه هم پکې دي او اوس به ان شاء الله خبره کوي او ان شاء الله چې خورنګ براوړي مننه الله عزت کوي.